السلام علیکم سنگالی جی طبیعت نہ خدی زے ہم ڈاکٹر اقبال او ز سٹیشن روڈ باندې کلینک کوم سحر 8 نم 8 بجو نم ما خامہ 8 بجو پوری نن با یو شارٹ ہوندی موضوع باندې خبر کو پلپیٹیشن یا شارٹنس یا بریتھ لیسنس هم ورته ویل شي پاسانو الفاظ کې تاسو پوجو ل درزیدل یا سا لنڈا لنڈا کېدل گھبراہٹ جیسا ٹائم کی راشی پدا کا ٹائم کی دی باندھے بھائی اسو خبر کو پلپیٹیشن چکم دے نو ددی کازز خو ڈیر زیادتی مختلف وجہ بھی دے دی دا میدے دا وجہ کی گی دے دینا علاوہ دا کولیسٹرولو لیول زیاد شی نو دا اگے دا وجہ ہم دا شی کی گی گیس زیاد میدے کے جوڑ شی د زیات چې اسکلو د وجې یا سپایسی خوراک د وجې یا مېدی د ایچ پایلوري سمسله وي یا ګرډس وي یا ګیسټرایټس وي داسې چې څه قسم د مېدی مسلې وي نو هغه سره دا شي کیږي خو د دې نه علاوه د دې علامات نور هم کېدي شي چې کلم تاسو ته سا ختل راځي یا پوهېږي چې یاره زه ستړی کېږم نو د دې یو سو وجی دی یا بستاسو د میدی مسئلہ یا بستاسو د لیپڈ پروفائل مسئلہ وی یا بچے کم دے نو د زړه د پټو مسئلہ وی یا د زړه د والونو مسئلہ وی یا بتاسو تا انگزائیٹی وی دی کی بس نہ سو مسائل وی تاسو تا نو کوشش پکې دا کوي چې تاسو چې سټم کې پوهیږي چې راز داسې خاموشه ځای کې گیر شمه ایثار شمه او دا غینه پس ماتا پلپیټیشن شروع شي یا زما زړه تیزه کې درزیږي زما سا وسره لنډه لنډه کیږي گبراہٹ په ما حاوی شي نو دا خو بیا د انگزایټي وجه ده خو که چیرې تاسو پوهیږي چې یاره نه زه په لاره چې لږ غوندې مزل وکړم نو زما زړه ستړی شي زړه مې درزیږي او وسره لاس خپې ریږدي سا لنډه لنډه کیږي نو دې کې بیا چې کم دی نو د زړه خبره انوال کیږي کېدی شي چې ستاسو د زړه وال کمزوري وي کمزوري کېدو کې وي بندېدو کې وي بند شوي وي او که چیرې تاسو پوهیږئ چې یاره زه داسې څه سپایسي خوراک وکړم یا وړ ګرمایش والا خوراک وکړم خاص کر توره چې شوه پراټه شوه پکوړه سموسه کباب اچار او د هغې نه پس ماته چې کم دی نو دا مسلې کیږي چې زما غوسه زیاته شي په سر درد شي په شاته اوږو مینځ کې چې کوم دی درد شروع شي سینه باندې درد شروع شي یا چې کوم دی نو په ګس لاس باندې درد درونوالی میږي میږي کیدل شروع شي نو دا بیا تاسو ته د ایچ پایلوري یا د ګیسټرایټ یا د ګرډس یا د السر سو مسلې دي چې بیا د معدې دا علاج کول غواړي او که چیرې تاسو پوهیږئ چې یاره زه چې څه کار وکړم او صرف زما سا لنډه لنډه شي یا زه خبرې کوم او هغې دوران کې زه ستړی شم نو بیا د هغې خپل علامات دي نو د هغې دپاره خو ښه طریقه دا ده چې تاسو کوم متعلقه ډاکټر وي نو هغه سره تاسو چې کوم دی چیکپ وکړئ نو ډېر به ښه وي بلې چې ډاکټر په دې باندې ښه پوهیږي خو دا د چې لکه د ځان نس میډیسن ما استعمالوي د دې مخصوص یو سو ټیسټ دی د روټین ټیسټونه دي دا هر چا له پکار دي ضروری نه ده چې د چا به د معدې مسئلې نو د خامخا به کوي د زړه مسئله به وي نو کوي به یا به دته نورې مسایل وي نو کوي به نو د روټین ټیسټونه دي لیپډ پروفایل ټیسټ دی ایچ پایلوري دي دې نه علاوه ایل ټی سی بی سی او ای ایس آر او یوریا کریټنین دا یو سو د روټین ټیسټونه دي د دې کول لږ ضروری وي سړی لږ مطمئن هم شي او دته د خپل ځان پته مو لګي چې زه په څه پوزیشن باندې یم او ماته د څه پرهیز ضرورت دی د څه دوای ضرورت دی د څه احتیاط ضرورت دی نو په دې کې به ستاسو ټایم هم بچ کیږي ستاسو صحت هم بچ کیږي او د ډېر میډیکیشن او د ډېر تاوان به هم چې کم دی تاسو بچ کیږي نو دغه یو سو خبرې مې تاسو سره شیر کولې په ټریټمنټ په هم ټریټمنټ کې چې کوم دی د کور علاج کې خو دا راځي چې تاسو غوړ خوراک کم کوي خوږ خواږه څیزونه چې کوم دي دا کم کوي سپایسي مسالې دار مرچکی والے څیزونه چې کوم دي دا کم کوي
سٹریس چې کوم دی ډیر ماخلی ټینشن ډیر ماخلی خوب پورا ساتي اوبو استعمال زیات کوي کاوی استعمال زیات کوي هر قسم فروټ استعمال وي چې پاغي کې فایبر وي سبزیان چې کوم دی د دې استعمال خاص کر شنو پون والا سبزیان دې استعمال کوي نو ستاسو جګر بم خي ستاسو زړه بم خي ستاسو معده بم خي ستاسو د بلډ سرکولیشن چې دی دا به هم بحالي نو ان شاء الله تاسو طبيعت په مخي و سره داسې مسائل به هم ناراضي او خپل کار کې به هم تاسو مغانی نو په دغه خبرو باندې لګونتي غور وکي او دا یو سو خبر مې تاسو تر وړاندې کولی چې کې دې شي سناسو فائدہ تاسو ته ورسي والسلام.